أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اشترى من المؤمنين بشك الله تعالى أغستل دي مؤمناننا أنفسهم وأموالهم نفسنا ددوي زاننا ددوي أو مالنا ددوي بأن لهم الجنة پعوز د دې کې په بدله د دې کې چې بېشکه وي به دوی لره جنت یقاتلون فی سبیل الله او دوی به جنگ کوي جهاد به کوي په لاره د الله کې فیقتلون پس قتلوي به دوی کافرانو لره ويقتلون او قتل ولیکیږي بدوی پخپل به هم شهیدان کیږي وعدا علیه وعده کړی د الله تعالی وعده علیه په دې بیا باندې حقا رښتونی یا دا وعده د په الله باندې رښتونی فی التورات والانجیل والقرآن په تورات کې په انجیل کې او په قرآن پاک کې ومن اوفا بعهده من الله او سوک زیات پورا کون کې دے وعده خپل لره د الله نه یعنی سوک د الله په شان پورا کون کې د وعدو نشته فاستبشروا ببيعكم الذي پس خوشحال شیطاسو اے مومنانو پدی بیع خپلا الذي هاغ بیع بایعتم به چتاسو کڑی د هغی لرا وذلك هو الفوز العظيم او ددا کامیابی عظیم الشانا لویا التائبون العابدون الحامدون هاغ کسان چې توبه کون کی دی عبادت کون کی دی او ثنا صفت وین کی دی د الله السائحون الراكعون الساجدون السائحون او روجنون کی دی یا سفر کون کی دی پلار د اللہ کے الراکعون رکوع کون کی دی الساجدون او سجد کون کی دی الآمرون بالمعروف والناهون عن المنکر او حکم کون کی دی د نیکی او منع کون کی دی د منکرنا د بدینا والحافظون لحدود الله او حفاظت کون کی دی د احکامات د الله د پلو د الله وبشر المؤمنین او زیر ورک اے نبی علیہ السلام مومنانو تا یعنی دا اصل مومنان دی رشتونی مومنان دی ما کان للنبی ندی روا ندی مناسب او جائز د نبی د پارا والذین آمنوا او د هاغی کسانو د پارا چې هغی ایمان راوړې ان یستغفروا للمشرکین چې دوی بخنه وغواړي د مشرکانو د پارا ولو کانوا اولی قربا اگر چوی دغه مشرکان خاوندان د رشتہ داری یعنی خپلوان رشتہ داران من بعد ما تبین لهم ورست د دینا چې واضح شول دویتا انهم اصحاب الجحیم چې بشک دی دوی خاوندان د جهنم د دوزخ یعنی په کفر ورله مرګ راغلو وما كان استغفار ابراهيم او نو بخنه د حضرت ابراهيم عليه السلام نو بخنه غوختل د ابراهيم عليه السلام لابيه د خپل پلار د بارا
الا عن موعدة وعدها مگر وعد هغی وعده د وجنا چې کړي و هغی لرا ایاه د دغی خپل پلار سرا فلما تبین له پس هر کله چې واضح شو ابراهیم علیه السلام تا انه عدو لله چې بشکا دے دا پلار میں دشمن دا اللہ تبرأ منه نو د بیزاری اعلان وکړو د هغنا د بے تعلقی اعلان وکړو د هغنا بے تعلق شوتی ان ابراہیم بیشک حضرت ابراہیم علیہ السلام لأواہ حلیم دیر نرم دلا او بردبارو وما كان الله ليضل قوما او ند الله تعالی چې گمراه کی یو قوم لرا بعد اذ هداهم رست د دینا چې هدایت کړي وی هغیتا حتى يبين لهم ما يتقون آن تر دے چې خو واضح کی بیان کی لهم دویتا ما هغا یعنی هغا احکامات د کولو سیزونا یتقون چې دوی ځان بچ کی د هغې په ذریعہ یا مان مراد هغا حرام سیزونا هغا محرمات یتقون چې دوی ځان وساتی د هغینا ان اللہ بكل شیء علیم بیشک اللہ تعالی دے پا ہر سیز باندے پوہا عالم ان اللہ بیشک اللہ تعالی لہو ملک السماوات والارض دا حغد پارا دا بادشاہی دا اسمانونو دزمکی یحیی و یمیت دغ اللہ جوندی کول کئی او مڑ کول کئی وما لکم من دون اللہ او نشت دیستاسو دبار بغیر دا اللہ نا من ولی ولا نصویر سوک دوست او نسوک مددگار لقد تاب اللہ علی النبی یقینا مہربانی کړي د الله تعالی رجوع د رحمت کړي د الله تعالی علی النبی په نبی کریم صلی الله علیه وسلم والمهاجرین والانصار او په هغه کسانو چې هجرت کړو یعنی په مهاجرین صحابه او په انصار صحابه الذين او دا هغه خلق دی دا مهاجرین او انصار اتبعوه فی ساعة العسرة چې تابعداری کړي و دوی د نبی علیہ السلام پا اغی وقت د سختئی کی پا اغی وقت د تنگ دستئی کی من بعد ما کاد یزیغ قلوب فریق منهم رست د دینا کاد یزیغ قریب و چکاگشی ووڑی یا مایلشی قلوب فریق منهم زرون د یوی ډلې د دوینا ثم تاب علیهم بیا رجوع د رحمت وکړه الله تعالی په دوی باندې یعنی په ایمان کلک کړل استقامت ورته په ورکو انه بهم رؤوف الرحیم بیشک دغ الله دے پا دوی باندے شفقت کون کے او دیر مہربانا وعلى الثلاثة الذين او توبه قبول کړه الله تعالی د هغه دریو کسانو خلفو چې هغه ورستو کړلې شوی وو یعنی معامله د هغه فیصله د هغه په حق کې ورستو کړلې شوی وا حتى اذا ضاقت عليهم الارض
آن تر دې چې تنگ شو په دوی باندې د ځمکه بما رحبت سره د پراخوالینا وضاقت علیهم انفسهم او تنگ شول په دوی باندې زړونه د دوی خلقوی زړه مې خولې له راغلو نو دومره تنگ شول دور پریشان او چې زړونه یې خولې له راغلل وظنوا او خیال کولو دوی گمان کولو دوی الله ملجأ من الله الا الیه چې نشته د زید پنا نشته د زید تیخته من الله د الله نا الا الیه مگر د الله سرا ثم تاب علیهم بیا رجوع د رحمت وکړه الله تعالی په دوی لیتوبو د پاره د دې چې دوی توبه وباسي ان الله هو التواب الرحیم بشک الله تعالی دې خطوبه قبل انکه او رحم کونکه